او دا پیسو نه چې خلاص کړی وای نور کوم شکایت کله هلته وړي سکرین شاټ او کله دلته وړي سکرین شاټ او رنگ یې ښه چې ورته بد کړي وای زمونږ کډې راځي کله واوزې ته ځي او کله دعا وزې ته ځي او باور چې پرې ونه کړی له هر چا یې شی وي وړي هر ځای پښې یې ښویېدلې کله یې ونه تښتېدلې کله بل نه تښتېدلې او زه هم شم بې سوره په بازار کې چې یې ګورم ترې تاوېږم کله یې وته ورخاندېږم کله بل ته نږدې کېږم او ښه په دې پوهېږم ملګري یې مطلبي ده هم یې مینه لباسي ده هم ګنا ده هم ښه لویه بدنامي ده خو بیا هم ترېنه صبرېږم څه خورزه خورزه ورکېږم کله یې وته ورخپلېږم کله بل ته ورخپلېږم او چې نور نشي ورته وایم ستاسو پلار زموږ د پلار ښه انډیوال و ماما دې هم زموږه کلیوال و ستاسې کور څه به هر وخت احرار ولاړ و د توجه نه مننه ډېره مننه احرار صاحب کور دې ودان